تاسو ویلی شو چې ایکسل کې ټوټل و داسې کامن ایررز دي چې هغه به کله چې فنکشنز موږ کاروو نو د فنکشن وخت کې به موږ ورسره مخ کیږو. نو راځئ د ایررز د جملې څخه موږ به لومړی چې کوم ایرر دی یعنې ډیو بای زیرو ایرر دی د دې لنډ مفهوم به داسې درته ووایم چې ډیو بای زیرو نه مطلب دا دی چې یو عدد تقسیم پر صفر شوی وي یا یو عدد تقسیم پر خالی سیل وي. لکه دلته که ما سره یو عدد وي یو ویلیو وي او هغه تقسیم شوي وي په یو بل عدد باندې موږ ته دلته ریزلټ پکار دی. نو زه لیکم 200 تقسیم پر 2 دلته که زه غواړم د دې ریزلټ وګورم نو 200 تقسیم پر 2 نو ما سره به ریزلټ کریکټ راځي. که بیا دلته ولیکم 300 تقسیم پر 0 او سیم هغه فنکشن ته یا فارمولا ورته اپلای کوم چې 300 تقسیم پر دغه نیل ایرر نو کله چې موږ سره یو سیل خالی وو نو هم به دا ایرر راځي او که سیل کې څه وي زیرو هم وي نو بیا به موږ سره دا ایرر راځي. که دلته زه اوس پراپر ویلیو ولیکم نو هغه ایرر به ختمیږي.